زمون ټول گیم په مونږ باندې را الټه شو. آتر ته پته ولګېد چې بابر زما سړی دی. زه راګیر شویم. ما سوچ ته پرېږده یار، د دې معاملې به هم څه حل روزي. د دې مطلب دا شو چې مقدس په هغه شپه بابر لیدلې و او مخې به ویلي آتر بھائی ته. انکل که آتر بھائی د بابر نه رښتیا راوباسل نو زه خو به تباه شم. تباه به شم زه انکل. اتر تاسو دلته ولې راوستم؟ ځکه چې زدا غواړم چې موږ خپل ژوند بیا دلته نه شروع کو. د کم ځای نه چې موږ د دې شروع کړی و. اوسې مقدس ته ولې پریشان کیږي؟ ستا مجرم خو نیولې شو کنه؟ باغه به کیسه شي، هغه ته به سزا ملو شي. او دا هغه نورمال غري دا وای بس کیږي؟ ته دا هغه نورمال غري پیژنې؟ زه هغوی ټول ډېر په ښه طریقه پېژنم، خو هغه یو ماسک والا سړی، هغه څوک؟ یاره ما آزاد کې، یار ما آزاد کې، یار ما بسو کولاو کی، یار زه خدا تیر سیب کاسی ما، یار زین رو غوڑ بائی او ما پریدا، یار دل تسو کاو ریزا ما وال، یار ما خود لٹول کارو کو، یار سو کاو ریزا ما وال، یار کسی دی ولی چگو باسی بغیر بغیر چرته چې زه وکولو نه پستا بوتلې ما هلته یو خزم وا خزا او یو بډای خزا وا اول خو ما ویل چې هغه زما خو اخوګی دا کورس ته خبر شم چې هغه ما بوې سره وا هغه با بیا بیا دا یو باز ذکر کولو هلته یو هلته به یو ماسک والا سړی هم راتلو چې کله به هم هغه راتلو هغوی به ماته د بیوشه انجکشنو لګولو ما کله د هغه مخ نه و کتلې خو خو څه خو ماته لګي چې زه هغه پېژندلی شم مقدس خو مونږ چې کوم سړی نیولی دی هغه خو هم کېدی شي ماسک والا نا تیر هغه خو هغه سړی خو ماته تر اوسه یاد ده د هغه هولیا د هغه تور ماسک د هغه سترګې هر څه
تاسو رښتیا وایې؟ زه دا خو ښه خبره ده، سبا نه ریسپشن خو په آرام تیر شي. نه مما، نن نه، سبا سهار به راشم. اوکې، الله پامان. کبیر، کبیره ما سره دومره ښه خبر دی زموږ دواړو لپاره. کبیر وایه. اورم زه تا خبره چې آتر بھائی د اکبر انکل او د زین سره د مقدس کډنیپر گرفتار کو. ناممکن ده. ولی د هغه شپې یارا هغه تیارا ما ته داسې لګي چې زما په ژوند راخوره شوې ده. آتر تا زما په مجرمانو کې صرف یو کس نیولې دی، خو هغه تورو جامو والا کس، هغه سترګې، هغه تر اوسه آزاد دي. دا صرف ستا وهم دی مقدس. کوم سړی چې موږ نیولی هغه اصل مجرم دی، او د هغه ملګري به هم ته وګورې چې ډېر زر به ونیولی شي. ګوره، ما هغه سړی ستا مخې ته ذکر راوستو چې ستا یاره ختمه شي، او اطمینان سره ته خپل ژوند بیا شروع کړي. مقدس، موږ دواړه ښځه خاوند یو، آخر کله پورې به موږ داسې د اجنبیانو په شان وخت تیرو؟ اوس به نه تیرو، خو زه تا ته یو خبره کول غواړم. وایه. ته به په ما باندې کافیس کې هم هغه شان څنګه چې به دې واده نه مخکیس کوله؟ اف کورس. ته دا غنی چې آتر بھائی خپل ملزم پوری نشی رسیدے؟ نه، زما د بیان مقصد دا و چې دا کار خو د پولیسو کنه، نو آتر څنګه وکړو؟ دا آتر بھائی زما د خاندان دی، اچ سو غواړي او کله غواړي کولی شي. بسایډ ستا ته چاو وی چې پولیس انوالو نو، ته پولیس سره بدا کار شوی. کدی شوم داسیو؟ کیدی شي نه، یقینا نوم داسی شوی دی. زه تھینک گاڈ سبانی ریسپشن خو پکلا روزی کنه. مما خو ما ته وی چې تاسو دواړو اوموس راشه. ما ته چې نمګ بس بارا شو ته بزی کنه. نه تلاړ شه، زما کار دی. خو ریسپشن لخوا به راځي کنه؟ د واده نه څه یو میاشت پس کیږي، که ته رانغې نو آتر بھائی او مما دواړه به خفه شي. آتر، زه تا نه د یوې خبرې تپوس کول غواړم. اوس څه دی؟ زه ټیک ته نه کوم درنه تپوس. ما خو دا اورېدلی چې د واده نه پس د ښځې خاوند تکلفات بالکل ختم شي، او ته اوس هم کمان یار، زه ستا خاوند یم، چې ما نه تپوس نه کوې نو د چا نه به کې؟ اوکې خاوند صاحب، دا را ته وایه چې ته ما نه خفه خو نه یې. زه نه؟ خو ولې؟ اصل کې ما تا سره ډېر جنګونه کړي، خپل دښمنۍ والو دپاره ما په تا څومره زور راوړی و. ام سوري، ما ته داسې لګېده چې زه تا پریشانه کوم. پریشانه کړی خو یم تا، خو د فکر هیڅ خبره نشته، اوس به هر څه ټیک شي. سبا به چې ته زما ناوې جوړېږي. مقدس هر یو کې جوړې، نن هوا ښه نه ده. او زه
مورے سامان تڑا ولی سامانو تڑم سٹے من دا دے خار نواتی شومنگا زبد اخپلی لور سارا دلتنا چرتم نظم تا تا خود اخپلی بیمار خزی احساس نشتا خو ما سارا خود اخپلی لور غمشتا ما سارا گورا پزول زد مکاوا چی سوے ما کوا بس خا نو دامستا دا آغا باس ہو کم دے چی دا چاپا وینا تا آغا ناوی غوا کڑی وا اے موری دا ماس خزان لولی خوری چی صدر تبے ما کوا بچا پا خلا ایزه غوستا رایت تا ناستیم دا تلیفتا چا تا گوری او خاندی تیر شوی خوختون را یادو ما او پا دی تیر شوی خوخ که تا سوگ یاده کیو گوگوشتو چا چه ما تا دا گتما جولی دا تو ماله ولی راکی چه سباب زستا بیان آوی که گما نو ما تا بایواجی جی انکل اور ادھر دی چتا زما دے تپوس کڑے دے ہاں دا دا تا سو کا تیر ولی سمی کڑی دی تا خبر اچ من بابر دا مقدس دا کڑنے پر پہیس کر کڑو او تا غ کیت کو ولی دا سوال تے زمانہ ولی کی ہو بچے دا صحیح نہ دا دا غ کس دا مقدس دا غواس رئیس تعلق نشتا ہاں نو بیا د چا تعلق دی تا آغا سی بی ہو جا کیت کرے ٹھیک دا آغا دا زین کستے خو تا غلط فہمے کے دا زین دا دے معاملی سر ایس تعلق نشتا انکل دا چاور سر تعلق دے و دا چا ندے دا پا ما پرے دا تھینک یو سو مچ تاسو زما مدد کو خو زبوس دا باور نه تا پوست پا خپلا کو ما او چی ترسو آغا بی کسور ثابت نشی زبا آغا نپرے دا ما زین بے قصور دے آئی پرامیس یو پاغا با اس نے کی گی او کاغا قصور وار او خطو نو تدمرا پریشان ولی شوی وای کنا اینی تے چار رپورٹس تھی مقدس دا ستار رپورٹس تھی زما رپورٹس زما دا کم ٹیسٹ رپورٹس تھی اینی سخو وایا تو تمرا پریشان ولی شوی اس نا پدی کی لکلی دی چے تا تے ڈپریشن دے بس آتر مقدس بتا سرزی دا رشتہ دی تیرے ماں پی تھینک یو سو مچ تھینک یو سو سو مچ زب تا تا داسی لگی کنا چیز دا خپل کور تک دا پارا تا دل تا نا لیگم اٹس اوکے آپی نو پرابلم مقدس نو دا خبر ہوا چھے آپیو اینی مانا پٹولا خپلی کپڑے گندہ نکی خواہ السلام علیکم السلام علیکم
So good to see you. اسی سے تاتا یو خبر اکو اس تا دا مقدس خور بات کے او زما ملگر مخ کے او زما سپیشل گیسٹ دا سو تاسو ما تا گیسٹ ہوئے لیو پر دیم کم تاسو مالا جواب کولو دا پارے یو مکم نزایا کے سمرخ کولے معاشو مدا مشال ستا ہزبنڈ نخکاری اغا ندر آغلی سا رازا زو زبیا رازا ما نا اغا دل تکی نشتا ایچولی دا بزنس پا سلسلہ کی خا ماشاءاللہ دا اغا خپل بزنس تے ما خوے کسا جوب بکی اغای But anyway, that's Raze, please. Aao kuch avals laga Muqaddas goram. Muqaddas sir ba milo shai. Chimunge bar ravalu. Razai. Badas shividi. Upseti. Lakashan muskesha khalak gori. ماتا لگی چی مقدس تا اندازہ ہو شوا اپا ماتا ممداز اخکاری گوڈ کپل اسی دومره خویلې مدی وکړه چې د خلکو خلې به بند شي اپا تاسو څنګه اکټینګ کوئ د خوشحالۍ دو دیا تړې راغلې دلته چې د هر څه کېږي زما هي کې هیڅ دلچسپي نشته سوري خاله Congratulations, Zatir. آخر ستا ولی ما موشوا. Thank you. دا زما کزن دا جیا. ستا سو راتلو سر دا نورو زندگو کی دیر فرق راولو. Anyway, تا سو دلتا دیر پو گران راغلی ہے زگا ام برکی در کول خو جوڑی گی. دا څنګه خبرې کې چیا ما څه غلط خونه دی ویلی سچ ما سره وشو که تا سره شویو نو شوکت دا خو مخکې نه د ګور مړی دی نو بیا یې ولې مړه کې اصل ټکول ستا په کارو دا مازغو ولې تا خراب کړي دي وایي چې د دې ښار نه بهر ته نه ځم ما ته سترګې ښیي او ما ولې غوږونه ډک کړي
ولی مونږ دا خار پریدو نظم دلته نا گناهګار ته مجرم ته مونږ ولی خار پریدو زی خو بستا خپلارم او قسم می د پا غربي په دې کور کې بد دوانو قبرونه جوړ کم زمالور زمالوری بیڑا دی غرکش شوکتا مورے زمالوری مورے کبیر چرتا بیتا دا وقت استا درات لو موڈ میں نو درات لو موڈ نو درات لو خیر اس چراغ لی نو خلکو سر ملاو شا پگوڑ کی کینے نگوری اے احمد how are you hi عادل ڈیر ڈیر دی مبارک شاہ عادل مائی فرینڈ پری دا یار پر دوست ویلو میں اس مشرم ان لگاوا تاز اقبل مرگرے گانے لے کلے ہم ولی اس ماں سکر دی دی تا اقبل جن دمر مشکل کیس تا پا اقبل حل کو بیادا یو پولیس دوست سفید شوا عادل ازا پا دیر دیر خب پوئے گم چیزا ما فائدہ سکی دا او پسی کې نه ده او ته په دې ډېر ښه پوهېږې چې زه خپلې مسلې خپلو ملګرو سره نه شیر کوم ناو یو جسټ ایکسکیوز می اوس ته په دې پوهې شو چې ما ولې دومره اصرار کولو چې ته آتیر سره لاړه شه مقدس زه پوهېږم چې دا سمو شو هغې کې ستا هېڅ قصور نشته خو چې اوس به سم کېږي اغه بس تا فیصله ای چې تو غواړی نو تخپل تقدیر بدلولې شي سویل غواړی تاسو مقدس ته به آتر او دا غه خاندان والا وتا دا یقین ورکې چې دادا آتر بچی دی تا تر مور را روانه ده خپل مور ټیکا بس یو شی زیاد ساتا مقدس کم از مش چی پتا راغلے دے دابت بے لینا گھٹے با زان بس آبتے سخبر ادتا سو سان کمفرٹیبل خکارے پلیز فیل ایٹ ہوم دا سیس خبر نشتا اغا دراصل دا ابو جی طبیعت لگ نہ سکتے مامو کا دس عمداوی او ایم سوری اباؤٹ دیٹ خو مقدس تالا نن خوشحالی دل پکار دستا ولی مدا تاس بالکل فکر مت کوئی زمون پا وجہ بس تاسو سرمنی نہ خرابی گی اسم زو زما د مشال ایگزامز روان دی سحر زر پاسی دلی سبا گائنی ڈاکٹر سر اپوائنٹمنٹ دے نو سبا محبت در پسراشی بیا بمونگ دا بوجی سر ملوشو ٹھیک تکا نا تس واقعی زے دا کور پا ودونو کے خو نا وقت دکی گی لگ پاتی شئی کنا سکے موری دادا غسپیرو شوکت دا ظلم نا دا بچکولو لاری گورم مونگا پہو سوم پدے وقت دا کور پریدو دا بسنو اڑی تتلے دے غسپیرو دا دو گھنٹو نا مخی بن رازی خو موری مونگ بزو چرتا سمون کو ٹولی نخ نخانی اگا تا معلومی دی آگا با جوندی نا پریدی مونگا آگا بال تم رو رسی موری چرتا چی دے شوکت پلارم نشرات لی بس تا تیارے کوا ہمتو کا مادر تو بھی
منه ملاویږي. زما یو اناؤنسمنٹ کوم ها. شور. Everybody, welcome to my brother Athar's Walima. That's among the Khandan, the Paradira Hamukha, the Chitum Baraka. Muqaddas? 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 Aurora, munga preda na na mashre da tadan na shapre khode zaka chitol wadale tili di wadale chitili di badan na ki mun te ijazat nishta mashre se badan kade de dan na sokhta na kana tol wadale tili di mara da da te betik na de dan na shapre khode kana dan na shapre khode gora mun te ijazat nishta mun singa ijazat gora da sanshan kuli se mane kade ma assalam alaikum wa alaikum salam ji wai agha ji مقدس بی بی سر ملاوی کو مقدس آغا سیب مقدس بی بی جی مونگا ہوا کڑی وا زمازم دیر ظالم دے جی رازے گاڑی کی کہنے مہربانی مہربانی جی تیری معافی وہ سر سر ٹھیک شتا سو بالکل پریشانے کی گئے ماں اوکے بائے داہر سسدی مقدس تے زمانے سے پٹھے نا تیر داسے سم نشتا گور مقدس اس چیتے زمان پچوند کے راغ لی نو پلیز تخبر زان زمانہ جدا مگنا مالا دیر افسوس راجی چھتا ماتا رشتیا نوے او پٹے زمانہ زی تاثر او سی دل گوارا ماتر خو خو بیا سو مقدس اس چیزا منگ جوندی او سیدھا ٹریک باندے راغلو نو دی بیا ولی نپری دی آتر ماتا لگ وقت پکار دی زبا زر نورمل شم زبا دا ہر سے دمرا زر ایکسپٹ نکڑے شم زما زرو ذہن دا یوبل مرستا نکئی ستا پا دے خبرو مالا چی سمرا افسوس رازی او سمرا تکلیف ملاوی گی داتا دے خبری اندازہ نشتا آتر ما پلیز سا وقت پارا یوازی پریدا ٹھیک دا مقدس خوز با صرف تماس روسے گی تا تا ہی چرتا دا دلو ضرورت نشتا سنگز تا تا دا جی مشرے اس تفصیل سے ہوا ہے تاسو منگا غواڑی سا مشر سے سمچی شوی دیکھ زمائی اس قصور نشتا ماو زمالور دے زناور نہ بچ کے زمجبورو مزکا میں داغم رستو کا گورے تاسو یرے گئی ماں ماں تا پورا خبر ہو گئی بیچے سمنگ نہ کی دیشی کو بدلا سیب تقریباً ایوم یاش مخ کی دا واد پشپا دا دیکھو نا ناوی اغواش شویوا
او هغه زما زما غوا کړی و ستا زوم کړی دی او جی شوکت نوم دی داغه په یو نمبر لوفرو بدماشو جوار گر دی هغه دا جینې د چا په وینا غوا کړی و اوس دا هغه باس وی چې تاسو دا خار پرې دی ولاړ شئ سی شوکت ډیر ظالم انسان دی ما په لور باندې مې ډیر ظلم کوي سی هغه ټایم زه ډیر مجبور وم ځکه ما دا هغه مرسته کړې وه چې کله ناوې تختوله ته ورسره راغلی وې نه صاحب زه ورسره نوم راغلی ما ته خو پته هم نشته جی هغه دا هر څه څنګه وکړل تا اوس د ناوې خبره کوله څه معلومات دې د هغې باره کې نه صاحب د هغې باره کې ما ته هیڅ هم پته نشته بس هغه ډېره پریشانه وه جی نه به یې څه خوړل او نه به څکل بیا چې بالکل هغه مرګ ته ور نږدې شوه نو زه مازوم زه په زبردستۍ د هغې خیال کولو له بوتلم نو بیا تالا د هغې د کور ایډرس چا درکو هغه جی اجینې ما دلته راوستې وه چا چې غوا کړې وه هغه جی هغه ناوې هم دې کور ته رالېږلې وه تا هغه کس پېژنې د چا په وینا چې مقدسه غوا شوې وه څوک وه هغه نه جی صاحب زه یې نه پېژنم خو شوکت یې ضرور پېژنې آیا تا هغه قلم نه یې لیدلې نه صاحب ما هغه قلم نه دی کتلې هغه زما وړاندې به چې قلم راتلو مخ به یې پټ کړی وو هغه جی او چې راتلو به نو مخ له به یې نکاح به چولی وو ما له شوکت ایډرس راکاو نمونه راته وښایه هغه جی دغه ګلګتی اخته دي او ستاسو تقریبا ستاسو عمره کدی دی او غنم رنگی دی او اور وختي اوبه باندې رومالی مقدس تبا آتر او داغا خاندان والا ہوتا دا یقین ورکے چی دادا آتر بچے دے سبا گائنی ڈاکٹر سر اپوائنٹمنٹ دے نو سبا محبت در پسراشی پیا بمونگ دا بوجی سر ملوشو زما رب ته خبر یې زه بے قصور یم بے گناہ یم ما سره چې سم کیږي هغه کې زما هیڅ قصور نشته ما دې ازمائش نه بچ کا زما رب زه ډېر کمزورې شم زه دومره لوی ازمائش نه شم برداشت کولې په ما رحم وکړه خدایا رحم وکړه په ما آتر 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 پاسا
څه خبره ده مقدس؟ زه روانه یم. چیرته روانه یې؟ محب بھائی را پس راغلے دیں. دوم رسار آگا دا بابا طبیعت سے خراب گنتے ہو نو ماویل چیزے تپوس لے لارشم. گور مقدس ستا خپل طبیعت ٹھیک نہ دے. I don't think so چیتا لارشی. ناز ٹھیک یا مائٹ سوکے اوکے اوکے دا خدای پامان. چیزہ مون خاندان دا پارے امبیرسمنٹ شو دخل کو مخ کے منگ شرمندہ شو ولی غم زما کنسن نہ دے تو چا دا وجہ امبیرسمنٹ نہ دے شوی دی خاندان تا ستاسو دا وجہ سوزل شوی دے کنا دا سے خبری نکو منو سنگا خبری بکو ما I'm pregnant دا خبر زاتر تا سنگا اکما مامم دا غا سوچ کولو کاتر بائی تا پتو لگی دنو پیا بسی کی گی پتہ نشتا تحریم آپی ولی غواری چیز آتر ندا خبر پٹکم زلمہ چس دے ایسی ماں